السلام اور د قوم سمود ذکر مخصوص ایس اللہ رب العالمین جل جلالہ و امن والہ بدوی شے د قوم عاد ذکر مخصوص بدوی شے رب العالمین د قوم سمود ذکر کئی آخر شے رب العالمین جل جلالہ و امن والہ نتیجہ دا اخذ کبھی چی دغا قومینا لکا قوم عاد یا قوم سمود یا قوم نوح سو دغا دیروی که دغا دی مکی معظمی مشرکین دیروی آغا پتاکت سے زیادوی که دی پتاکت سے زیادوی آغی حکومتینا دیر مضبوط وی که دی حکومت دیر مضبوط تا پنسبت دیگه قومی بندی دی مکی معظمی مشرکین دیر کم کسوی دی مکی معظمی مشرکین اس قسم طاقت نو سوا دی شرارت نا دا غرنگی دی مکی معظمی حکومت نو و منظم حکومتی نوی نو رب العالمین فرمائی چی دا میں حلاکل پدا سے انداز بندی بیتو سے سشای وستا نو دوغدش رب العالمین درہم نمبر دی قوم سمود واقعہ ذکر کئی داتو سے مخش بار بار قرآن کریم شویلی لو دغت اللہ رب العالمین حضرت صالح علیہ السلام پیغمبر اللہ خوچ سرنگی دی غاٹ غٹیو تکتمنوی دا غرنگی دغو کمنا حضرت صالح علیہ السلام بدغ خلق دی حضرت صالح علیہ السلام نا مطالبہ اکردا چی دغی تیرے نا مشتا یواب لور بائی شروع بسا بے میل تو پیغمبری امانی حضرت صالح علیہ السلام دا کون پیک چی گوری رب العالمین پیغمبروں نے تا معجزے ورکئی خوچ کیم کون پخپلا خلقیم ماجدہ ہوڑی و اغا ماجدہ اللہ پاکو تجوات کی و دا کون بیا انکارو کی برب العالمین دا کم نپرش دائی پخپلا خلوچ مطلباو کی چی دا قسم ماجدہ و اغا ماجدہ اللہ رب العالمین تشکرا کی و دی بیا انکارو کی بیا رب العالمین دا کم پرش دینا خدا خلق وداو پر چمیش ایمان روڑی صالح علیہ السلام اللہ رب العالمین تسولو کو یو رواد شرطی چی دوارا کا تناف دیو کرد حکومت تیوری چی دیو دوا اگر تیوری تا اللہ رب العالمین اور توفر میں چی دا پتا ٹھنڈی ہوا یا ناتیجہ دوانی میاشلا چاہ دوانی میاشلا پیغی میو سے بلا تیجہ ہوا رب العالمین اور توفر میں چیز داغا ہویا چاہ کے رہے والا نو آغایشہ پڑھیں جے دوست داغا تیجہ پڑھیں جے دوست لا چکنا پڑھیں جے دوست لا نو داغینا دنے میں اشتبلور بے شروع تھا جس وقت تیرو تلا نو آغا داغا سے دغی خلقی پا مخشنن کاشتا صرف دمرا قدر ہوا چی داغیشہ غاٹا ڈیرا ہوا چی گا ڈیرا ہوا ادھر مثال پا دنیا شنو دغرنگی چی دیکھیم آغا بچائی دن پیدو آغا بچائی ہم دغا سو خو کمال پا شداغاو چی دغی ایشوے دس سے مرا خلق چی دی دغی ٹولی تعداد شودوور کول چی دی خروب سوک سکاوے کہ تو بینا دیکی چی دی گڑی مٹی چیوی رمین چیوی آوائی دا شودی نڈا خودی تا تکلیف دے خبریں ناو چی دغی خلقی پکی بندی گزارا ہوا بیودائی سے چیدن پکی بندی سار ٹیٹ کی چیسے پیروے بو چنوی دیم رویش دے خدا جواتا دوننگا چیسے مرا پیڈیر گئی دیم مرا خروکا گئی بدا حضرت صالح علیہ السلام دے اللہ رب العالمین پہ جدد سر دیتا نمبر مقرار کی چی یواب رضوی دے توسی دے دنور نمبر وی یواب رضوی دیش نمبر وی وائشہ ویچی آدر شلابی وی دی دنور غیش تنکدل نا تراپیدل وی دے ہوئی نا ڈر دل زنے
دغه رنګه چې کیمې دی د ګرځولې مزکه دربینه وي یو ورځ د غیشي ټول دربینه ټول د په ګوشه ته پړل یو ورځ د غنره د نور ته پوتې به دې دانش نه برداشت ولا اخیری ولګه د لو د غیشه دی اراکه د غالبان نه بده پدې شي یو کاسو رب العالمین جل جلاله و امنواله او سورۃ الشمس سے فرمایي چې پدې شي بدبخت کاسو ناغارو غي د غیشه باندې حمله وکړه د غیشه په شی کټ کړل نو چایي شمراس له رب العالمین حضرت صالح علیه السلام ورته فرمایي چې درې ورځې مهلت میدا درې ورځې نه بعد الله رب العالمین پدې باندې عذاب راوست عذاب د جبرائیل امین چغا رب العالمین فرمایي چې وی چې غدا تکړل دغه ګنگا خاړ چې پرېتی ګنگا خاړ چې پرېتی ورسې ذکر الله پاک په دغه څه ذکر کوي نو رب العالمین فرمایي کذب ثمود بالنذر قوم سمودیون ولګدل هغه تکذیب کو د پیغمبرانو ګوره چې یو پیغمبر نه انکار وکړي به د ټول پیغمبرانو نه انکار ویل دا ټول پیغمبرانو حق دي چې دیونه منکر شي به نه پیغمبرانو چې دا په حق ده نو چې نه پیغمبرانو دای پیغمبر مانی او ته دنه انکار وکړي په ټول نه انکار وکړي ټول پیغمبرانو خبره دي نو مدره فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه دي سول دا چایا په میشه یو کس امیر د نسل نه پیدا سړای میره دغه به دوریو کی حکوال یا د ملائکه والا د بنده ته لوی شان ولا سړای وا چې بادشاہ حکومت وا خزانه وا سره به میره د تبدوري کړی و ان اذا لفی ضلال وسعر د سعر نفس په دغه صورت شي دعا د کدا لفظ ذکر شو ده د سعر لفظ په عربي شي په درې معنی باندې استعمالېږي یو معنا د سعر د لیونتیب یو د سعر معنا لفظ لفظي معنا چې دو د رب العالمین عذاب ته ویل شي دوه معنا دو درې معنا د جهنم نو په دغه شي چې کیمه معنا ته کوي ټول صحیح کېږي او چې کول دغه سمودیونه ده نو دیو جن مفسرین فرمایي چې دغه شی لفظ معنا د صغور معنا د لیونتیب دو یعنی دی داسې وي چې کچیرتا میر د دغ سړی چې دا د میر د نسل نه یو سړی دا د میش په کوم شي امیر ځای ورته و میر د پیغمبري و منی به میش کو براوي او میش لیونیونه لیونتیب وي دا اول کې ذکر علیه من بیننا آیا نه دل شو ذکر په دغه سړی باندې مش په مون شه یعنی الله رب العالمین بل څه نه مندو چې دې ورکړي عام طور باندې پیغمبرانو د خاندان په لحاظ سره کو چت خاندان وي خو دولت په لحاظ سره کم دی وي د دې دا چې دا بچی غاړه ته غاړه سړی ماذاس چې وا هغه ته دا نه دی لیدل رب العالمین دغه خبرې جواب بار پر قران کریم شي کوي چاہے دا پیغمبری خود اللہ رب العالمین کے خزانے نہ دو نو دا اللہ پاک خزانے تو سے پہ اختیار سے دی چی چاہتا میں خوش ایک تائی پیغمبری ورکئی بلکہ نہ دا رب العالمین چاہتا خوش ایک تائی ورکئی دا رب العالمین سنگا خود قبولیت سائی دولت خود دا رب العالمین خود انسان تقوی و پرزگوری خود بل هو کذاب اشر بلکہ دا سړی دروغجن دی الغیاذ بالله حضرت صالح علیہ السلام ته دروغجنی لفظ استعمال کړ اشر دغه سړی ته ویل چې دای په غرور او تکبر شوی وای د زړه دا وړي چې د خلق متلوي سړی ځون متبرکای ځون مشرکای نو دی وی چې دا صالح علیہ السلام چې دا دروغجن ادا ودای ځون نمشل ته جوړای ودا د میرو سره دا ځون ملک جوړای ودا رب العالمین فرمائی سیعلمون غدا من الکذاب الاشر اللہ پاک فرمائی چې سبا ته پته ولګي چې دروغجن سیکتا وادي غرور او تکبر کوي که سیکتا اشر سیکتا چې دای لوی غړي پته ولګي چې تاسو ته وسه کدای دا ان مرسل الناقه فتنه لهم
رب العالمین حضرت صالح علیہ السلام ته فرمائی چې می رئیسر لزیدا خدایو امتحان دی دی پرا فرتقبهم به انتظار کا واستبر صبر کا ته ولې صبر کا به تماشا کا چې دی ذکر رب العالمین ته فضل سے بنی مخدی کنا ونبئهم ان الماء قسمه بینهم ودی ته دا خبر ورکړه چې د به دی په میو شي تقسیم دو یو ورځ دی شي یو ورځ دی د نوري كل شرب مختدر هر شرکه چې دا خپل ټیم ته حاضر شي یعنی به ټیم حاضر شي فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر رب العالمین فرمایي چې دا کوم ولګید چې څو وخت دی شي د نمبر نه تنگ شل پاکي وی چې د سر ټیټ کو دغه نه تنگ شل چې مې د نور منن تړي سي کړی تا سبو ته بچي نو دی شي چې کوم بدبخت وخت دی ویل نا هغه سړی ولګېدو دغه عیشه باندې فاتعاطا به حمله وکړه لوسې ورچول فعقر به دوه هلاکه کړه فکیف کان عذابي ونذر رب العالمین فرمایي چې به د ما عذاب سره کېو او د ما ویروین کې سره کې ان ارسلنا علیهم صیحه واحده رب العالمین فرمایي چې خلی واچقه په دې نه درکړه فکان کحشیم المختزر بدی دشل لکه هغه د اغزي ولې ویلې چې هغه څه بوغې ته ولې ته وړا ولګای کنه هغه د سیمونی شای فضل خلی اغزي وي نو دا ته شاید نه پدې چې به څور دې درېږي بیا هغه درې چې پته ختمې شي بیا وړا ختم شي رب العالمین فرمایي چې دا خړې پوتې شي دې خلی څنګه خړ باندې پوتې شل نه دا صح حقیقت دې پوتې نشو الله دې میرو ته دې الله دې ادم نو وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ رب فرمایي چې په قران کریم سوکا کړه دا د پر دې دهنی د پر دې تکولې د پر دې عمل کولې سکشتا دې نو کذبت قوم لوط بالنذر دوه رب العالمین سلام نمبر واقعہ د حضرت لوط علیه السلام ذکر دا هم څه تو سی ویلی و د حضرت لوط علیه السلام کوم واقعات سے صورت احد سے تفصیلی ویلی نو چې دا بدبخت قوم په دنیا شي چې د کفر سراسر د خلک کې یو بدعملی و دي درینا نو رب العالمین شمت سے تفصیل کړه په دنیا سے دعا امتیون دي دعا امتیون دي یو د لوط علیہ السلام یو د شعیب علیہ السلام قوم چې دا د کفر سراسر په یو بل ګناه سره مبتلا یو رب العالمین دا ګناه سبب ذکر کوي چې دا ګناه په وجه باندې پدې باندې عذاب راوړي شعیب علیہ السلام کوم چې هغه خدام تول څه دوکې کولې چا سره پیتا شره ولا نو په پیتا شي به دوکا کولا لکه نن ته مېلو ته څه باندې دا عذاب لګیا دا چې چا دا مقدمه کړې دا نه پتا وکي نن یو تک پټوریو نرواله دا وکاچو کی سبو ته پته کړواله به وا کچ غلطي به دا بل کړ کبه د درام جوړ وصل به بل کچ کړ دا یو عادت په میرو ته څه نه دی لکه دا یو عادت دا پاندا پیسې وکړي خو بس پته نه لګي چې دا خلک قیامت باندې ایمان نشته څه خبره والله نن یو کاچو شي یو شي دا ته وو کاچو شي بل شي دا بل اوس کاچو شي به بل شي دا مې له کې نه میرو ته قرآن او حدیث تی پریشي نو دی وجه نه پدغه مصیبت شي مبتلا او پتلا شي دغه خلک دوکا کوله نو رب العالمین په قوم شعیب باندې چیر ورودا نو هغه ذکر الله پاک فرمایي چې دی کایلو دی میکال دی وجه نه پدغه خلک باندې عذاب ورغی الله دې میرو ته صدر وستی او دوام کوم لوت په دنیا شي چې دا کفرون وی په دغه شي دا عمل وو جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی چې د لوط علیہ السلام نه مخکې دا په زناور اشاره د من درشو او نبی علیہ السلام فرمائی چې دغه قوم لوط نه بعد بیا نشتا او په اخر وخت نبی علیہ السلام فرمائی چې موږ امت سے به پیدا شي الله دې وساتي الله دې ټول مسلمانانو دې وساتي سیک بشه مبتلا دی الله پاک ته هدایت عطا رب العالمین فرمائی ان ارسلنا علیہم خاصبا مش پدی بندے ارنادل کے پتراو وراول دے کونی ہے دا ته مخ سے ویلی دی
چې رب العالمین اول د کوڼي پرم خبرو دغه نه بعد الله پاک په ذکر وړو الا آل لوط مگر آل د لوط علیه السلام چې الله پاک فرمایي چې هغه ته باندې نجات ورکړي به سحرت په وخت سحر شه د سحر په ټیم چې دا شپه چودل شي په دغه ټیم چې الله پاک په دې عذاب راوستي نعمت من عندك رب العالمین فرمایي چې دا د نوح لوط علیه السلام بل بچا چې بچ کېدل دا د الله پاک په نعمت سره بچي كذلك نجزي من شکر دغه رنګ الله پاک فرمایي چې د نجات ورکوم هغه چاته چې څوک شکر گزار وي خدای دې موږ ته سیده الله پاک شکر گزاري باندې ولقد انذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر رب العالمین فرمایي چې دی ویرول شل د گرفت ملنه بطش نیولې ته ویل شي د الله پاک پکړ ته ویل شي فتماروا بدی جګړه او بالنذر پاګه ډرولې سره پاپه رټو کې مسخره شریک دي چې به دا د عذاب ورتي ګوري بار بار تیرې دی به دي دا چې عذاب ورو ولا کنه چیرې دا عذاب کله وی عذاب اره ولا ولقد راودوه عن ضيفه دا ګوري هغه یو جمله و چې مقصد څه تمام تفصیل کړو دا د لوط علیه السلام ته ملائک دي شنی بچو نے په شکل سره ودی وي نو چرغلو د لوط علیه السلام او منوشه د لوط علیه السلام سره بدبختی او د قوم سره ملاو نو اوله کې د فوران اشارات کو چې دا بدته وي خاجي کې وړ کې راغلي دي مو خواندا نو قوم راوای لوط علیه السلام دروازه ور بند کړه چې دروازه بند کړه دغه خلک دروازه مو تکړه په دروازه باندې پوسر وښته او په دغه وخت شې دی را دا و چې موږ دغه ولمنه نه خپل حاجت پیرا لوط علیه السلام ته دغه خبره ډیره زیاته ورکړه چې مو په کې شه دمو منو واوه ته دا بیزتی ورسېږي په دغه وخت د ډیره زوري وته په دغه قوم ته چې ګوره کاته څه پایښت پیرا کول ستې په دمو جوړه شتا دا په نکاح په کې نه خپل پایښت پیرا کیږي دیو دې چې په په دې نشي مې سپور نشته چې څو وخت دا جواب دی ورکه نو لوط علیه السلام د فکشنست یا افصلا یو نو چې او اوی الی رکن شدید کاش چې ما سه قوا چتنګ مې پناه سره کړی و دا شرمندګي و د ترای برداشت چې مول مونږ دی او زه وتګور دا لفظ دې د خلینا اوته رب العالمین جل جلاله باندې تاسو ولګید چې رب العالمین به د لوط علیه السلام نه بعد بیا پیغمبر دوام کوم ته نه دلل هغه خپل کوم شي چې کیما ټیپټي واه دوام کوم ته نه لرله ځکه چې هر پیغمبر چې الله پاک پیدا کو به په مضبوط قبیله شي مضبوط خاندان شي پیدا کېده به ود دار من به درنه کو چې مو ساده ته کو چې مو نه کړی و په دغه وخت جبرائیل امین ته چې له دغه کې جما خپکه د مې ملائکه د مستر راکدای نشي دا ته پاري پرسان وي او ټول په دوی شي شیال سره او ټول وړاندې شي دا چې خالي صبر ته انتظار کوي به تماشا کوي چې دغه خلک سهل نو رب العالمین په دغه شي داغه نه تعبیر کوي چالو تعالی صلوات و سلام افسوس کو لقد راودوه دی اراده او پر د غلط غن ضعیفی دی ورمنه دي دنا فتمسنا اعینهم رب العالمین فرمایي چې به میرا مسلک نه درګه دی فذوقوا عذابي ونذر به تو سے اوسه کې عذاب دې مو او وی راو دې مو ولقد سبقهم بكرة عذاب مستقر رب العالمین فرمایي چې دې سبق اول سبق خدا تعالی سے چې عذاب د عذاب چا بشاو همیشه باید پرې دی دل شو چې دغه عذاب نه بعد فورا د قبر عذاب ده دغه مرچ بل نه بعد قبر عذاب نه بعد فورا د قیامت ته ورته عذاب ده قیامت ته ورته نه بعد د جهنم عذاب ده نو همیشه عذاب ده مستقر خدای دې وسوتي الله دا ټول مسلمانانو سره ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر رب العالمین فرمایي چې موږ سو ککړه د قران کریم دی پر دی د ولې د کولې د عمل کولې تکشتا
ولقد جاء آل فرعون النذر. بس دی بس ممری چاته کې کلمو قتل دا مو چې ختمي ویل چې سبو سورۃ الرحمن شریک. بسم الله الرحمن الرحیم. کذبت ثمود نسبت درویجو کو سمودیون بن نذر پیغمبروں نے تا فقالوا بدیو الابشرا ای بنی دم من نادمین نواخذ اليوم نتبعه بجوید تبذری کای. یعنی دا خو یو کاسته د بل کاسته بدری نشته. دا همیش تربیر د به تربیرو په څه طرح غراو دا ټکی به شو ته تاسو ته کنه چې دا تربیر مې د دغه الله پاک دا تر د سره کې مشنو چې الله پر د پتی هغه کې بس تو څه کمی چې منا ولې ته عزت په دغه سره کمی ان پتا کی طرح ملي چې اذان په دغه وخت لفي ضلال په گمراهي شوی او صغور په لوندېب شوی او الکیا ذکر آیا نذیر سر ذکر نصیحت پیغمبری علیه پدبنده من بیننا دی مشپ موجودگی شے بل ہوا بلکہ دغا صالح علیہ السلام چی دا پیغمبر دا بلکہ کذابن درویغدین دا اشیر و زون متبار جڑائی زون نبشر تا جڑائی تا زون نمالک بشر تا جڑائی. سیعلمون رب العالمین فرمائی چی دردو چی پیوشی دی اغدان سبو من آمن الکذاب چه سیکتا درویغینا الاشر و سیکتا متبری کمین کا یعنی چاہتا ببر پسیدن دے خودتو دنو متبر گنے کنا تا پدون بدن علوی سڑائی گنے نو اللہ پاک فرمائی چه سبو پتو لگی سیکتا ان مرسل ناکتا پتا کی سر العظیم رایو عیشا فتنة اللہم چه داویو امتحانی دے پورا دے دیئے فرتقبهم بے صالح علیہ السلام تے انتظار کوا واستبر او صبر کوا ونبئهم او خبر ورکدیتا ان الماء ادغی بچی دی قسمت دا تقسیم شوی دی بینهم بمیون دی شی کل شربن حری شید کا چدا مختدر پل نمبر تدا حدیر جی فنادو بکم اوزکو صاحبهم اخبر ملگری تا چے رکید نم غالبان ذکر کری فتعاتا بدا حملہ اگڑا فاکر بدو زخمی دو بڑا کرنا حلاک اکرام دے نبشے کٹ کرے فکیف کان عذابی ونظر رب العالمین فرمائی چترم شا عذاب دمو ویرول دمو اینا ارسلنا پتاکی ترول المجا علیہم پدی بندی صیختا واقدتا یواچبا خلی یواچبا سر اللہ پاک دول حلاک چدا وی سکسم چکا خدای دے میرو تو ستندر وی فکان بدیشل کا حشیب منتظر پشان دے اغی ویڈے دی فصل چبیا دارے دارشل وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ رب العالمین فرمائی میں سو کٹڑا دا قرآن کریم لے ذکر دی پورا دیو دولی فاہل من مدکر بتیکشتا دی سوچولا کذبت قوم لوط تکذیب قوم دلوت علیہ السلام بن نظر دے ٹولی پیغمبروں نے ان ملچی ارسلنا لجی علیہم پدی بندے خاص کے بند وروین کا شای چاپونی بندے وردن رائے پتراؤ الا آل لوط مگردنا دلے پر آل دلوت بندے علیہ السلام ننجیناہم اللہ پاک فرمائے چمیز آل دلوت علیہ السلام تنجات برکو نعمتا من عندنا چدا نعمتو لجنبا نمیرنا کذالک نجزی ہم دارا کے بدلاور کئی میرا مناہا چاہتا شکاری چنائی شکر گزاروی چه شکر گزاروی کا پٹھل خلق عذاب ارتی بھی اللہ پاک تو عذاب بچ گئی وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ پتاکی سراوی رول شدیخ و بدشتنا دے پکڑ دے میرنا فتمارہو بدی جگڑاو بڑا بن نظر پیغمبرون شرف آگا درول کے بندین مسخر شرک رہے وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ دی غلط رداو بڑا غندوئے فیہی دیول منے دیدنا وَتَمَسْنَا رب العالمین فرمائی چھ بے مسخر نمیرا آغاین ہم سترگے دیدیے فَذُوكُو بِهُسَكِ توثِ عذاب دمو ونظر دی پیغمبرون خواندو سکیے وَلَقَدْ سَبَّقَهُمْ دی سبوک بکرتن پاول سبو شے عذاب دات عذاب مستقر چاگا ہمیشاو اخب دینا لرکی دنا فَذُوكُوا عَذَابِ وَسَكِ عَذَاب دمو وَنَظُرْ وَوِيرَ وَالدمو وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ نِذِّكَرْ پتاکی سر سوکا کرد مش قرآن کریم دے پورا دے نصیحات دے پورا دے دولی دے پورا دے عمل کولی فعال من مدکر بتیکستا دا سے دے سوچولا جو قرآن کریم سے سوچتا دبولو گی امین دعوی کی اللہ رب العالمین اے ملو تو سے وہ دے ٹول امت گنائی دا اللہ پاک ماں رب العالمین خدا دے ملا وہ دے ٹول امت
مسلمان کبیرہ و صغیرہ گناہ معاف فرمائے یا اللہ دی مش غلطی دی مش تقصیرات دی مش گناہ معاف فرمائے رب العالمین خدا دے خپل عذاب دے مش نجات و پناہ نصیب فرمائے یا اللہ دنیا و آخرت سے محفوظ فرمائے رب العالمین خدا دنیا و آخرت سے تو دے عذابین محفوظ فرمائے رب العالمین خدا تمشت صحیح ہدایت و صحیح صراط مستقیم نصیب فرمائے رب العالمین خدا مشت کامل و مکمل ایمان نصیب فرمائے یا اللہ مش صحیح من اسرا صحیح مسلمان فرمائے یا اللہ سرنگ دے اس ایمان در نصیب کرا دا خیدر قدر مٹیم شامشت ایمان نصیب فرمائے یا اللہ دے بے ایمان مرگ نہ مغسطے یا اللہ دے زوال دے ایمان نہ مغسطے رب العالمین خدا تدے میرے نرودیشے و یا اللہ تدے میرے نرادہ باشے رب العالمین خدا میرے دے حضیر جامعی دیار دن کے کسونے دے مشتر کے کسونے دنیای و خرائی مشکلات پر شنی طول حجتین پیراو پر رب العالمین خدا دے بیشم ربی مرندی روحانی دیو کے جسمانی دی کہ ریشی دیو کاس پتہ ریشی دی دی عالم اسلام طول بھی مرند تشفائی کملا عجلہ نصیب پر و یا اللہ دی بیشم مردگان دے دنیا نتلی دے خدا دے غیرون مغفرت نصیب پر خصوصاً یا اللہ دی میر آبا و اجداد دی میر والدان اگر طول تا درجات علیہ نصیب فرمائے یا اللہ دے قبر دا عذاب ندیر تا مشتا طول تا نجات و پناہ نصیب فرمائے رب العالمین خدا دے جہنم دے ارنمیرہ و طول مسلمانوں ہو سکے خدا مشتا جنت الفردوس نصیب فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم استغفر اللہ تعالی